نو زمون طالبان زمون قدر کوي عزت کوي او طالبان خوري د دین کوي نو دا طالبان خو لږ مست مې کړه دا شی خو په دوی کې شته یعنې استاد هم نیکبخت په ځای پرېښود او کوټې ته منډې کړې او کم استاد سپوک ملاتار دی لوی سړی دی پرېښود منډې کړې کوټې ته نیکبخت په استاد صادر ونیسي استاد پټ کې استاد د کتاب اوچت کې صاحب منډې کړې دې کې خپل زما ترې خپل طالبانو ته ګلالیان وی زم دا ګلالیان دي بعضې وخت کې دوی یو ځل یو بابا به راته یو جومات ته بابا به په جومات کې ناست و سادهګان خلک هم شته وایي خدای په ما جبریل پیښ کړي چې ما جنت ته ورسوي دا چرې به یې وایي خدای په ما جبریل پیښ کړي چې ما جنت ته ورسوي دا چرې به یې وایي طالبانو وی پخوا طالبان له خوب ټوله شپه به کتاب کته سه دقه سه به دا زینه به دا ګونټه به ماته کړې وي او کتاب به ته بالا پروت او دې به لګیا او کتاب به کته بچی تاسو لګتا شي شي لګ تاسو داسې شي لګ ما مونږ ګوندې را مرګرو ته نه ښکار ما نو بیا دا لګتا شي بچی ته مونږ لګتا شي په پنځه نو طالب په دا ګونټه ماته کړې وي داسې او کتاب به کته خپا کېدل به قسم دې کسو براتل جمعه تا او خبر به کول طالبان به خپا کېدل دغه خپل جمعه بدرخې له جمعه کې دغه طالبان ماندل به کم خلک راتل یو ځل مې کا طالبان ته بابا جی ترې دمو وړ دا وره کولا مېره مې یو غش کو په دې خلکو باندې کې داخله منزل راځي وی ولي نو مې چې منزل سو کاځي خو یاد وکسم په سوالان یا یو کس یا درې کسان ما دې خدای دې یو قسم را برد نه یا خدای پاکا ولی رسالی خپل کتاب ګورو اوس بر علی او بل ته ټوخیږي بل بل ته ټوخ ټوخ کوي بل بوي مونږ دی وخت یو ک بل بوي نا وخت دی وک بل به استاد یې زر دی وک بل بوي وګد دی وک پاران کې نه چې دا شتم نه راځي خلک خپل ځان د خپل مونږ په خپل کتاب ګورو طالبان خواجه مې نو دا طالب بل بابا بلګي وي خدایا جبرئیل پیښ کې چې ما جنت ته ورسه طالبان وی جبرئیل زون اوسګار نه لري او نه غطا له خدای را دیږي کتاب په جنت ته بوزي خپل عبادت کوا جنت ته ولي خدای په خپل فضل بوزي خو خپل عبادت کوا بابا نه من بابا به اقا نیمش پراغ د وسرور تهجد به وکړ او بیا به خدای ته چغه وای طالبان دا څه په غمخته وي دی بابا سره سو کو یو طالب به مال چل لازي بره کوټه سرته او خطا او یو پرسر اخته کړه په وی بابا اے ها وی جبرئیل ما تا پس خدای را لګی جنت ته بوزا بابا ورغر والے وی بچی کم جبرئیل کم دے وی بریم کر وی ما سنگ فی جے وی پلی می درس کتا کا غالی تے واچا یہ پلی دے اگا پی کلا ورکلی و غالی تے واچا ولا بچی یو دو چا کم چت کا کنا او بابا دی منس کے وی زان شو بابا چه نکلی اے جبرئیل جنت می ندی پکا خدای خلطی او کا پری می دا وی نا جنت تا یو چک سبر او کا وی نمی دی پکار دا خدای تا خروی تا غورا وجه نمی ملما نمی دی پکار جنت پری می دا پری می دا جی تاریم تا پتاو لگه چه بابا خوست از مرگ مری رسی او کل دونه بابا غر والی رسی او کسی راست کیشی کور تا لان خدای تا اوی دروازه بند داره جبریل بند که شابا جبریل داخلی دی خلق جنت تا خیش تاریمان میکی خدای رو میکنه در نون